अब्दुल्ला बच्चे बताओ ऐसा तकलीफ दे जी वो दे सर में दर्द दिया कौन वजूद में खुगेगी और सारा तो दो दखकारी दो सर दखकारी ओ जी तो दखकार हम बजे टाइम के ओ जी दखकार रहा तो खुद वो दो रहा दखकारी حلق مخ پک بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زما عزت مندو دا وڑکی عبداللہ دے دا گل پشان خیستہ دے او دا وڑکی رو رے ضیاء اللہ او دا وڑکی رو رے ضیاء اللہ دے دے ورلہ خدمت کوی عبداللہ دے یو کال راسے پدے کٹ کے پروت تے د ګل پشان ماشوم دی په نامعلومه بیماری کې مفتلا دی مور او پلار یې سحر بیګا چې کوي نو د خفګان سره کوي ځکه چې وړوکی عبدالله په تکلیف کې دی کله ضیاء الله رامخته کېږي خدمت ورله کوي کله پرمان الله رامخته کېږي خدمت ورله کوي کله ضیاء الله رامخته کېږي او کله رحمت الله رامخته کېږي خدمت ورله کوي او دا رحمانی گل سیب دے دا دے معشوم عبداللہ والد سیب دے دا دے گل عبداللہ معشوم والد سیب دے والد سیب بے پخپل انت خبرو کی چی سمرہ خرچ پیدا اسا پور را غلی دا ورکوٹ رحمت اللہ ہم دا دے معشومان ٹول دا دوی سبقونا ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سمائی زدمند دو چی دا دنیا پا ہر گوٹ کی ہے اللہ پاک مو دا دس سے سختی نو ساتا دا دس سے بے وحسین نو ساتا چی دا معشوم گل عبداللہ چی کم دے په تکلیف کې دی په سخته کې دی په مسله کې دی په بیماری کې مفتلا دی د یو کال نه دا غریب والد صاحب کله یو ډاکټر لره رسی کله بل ډاکټر لره رسی چې د سړي وس کېږي نو کو بیا بیماری راشي نو بیا ورته هم انسان سره سره جوړي خو چې یو طرف ته د کور خرچې وي او بل طرف ته په کور کې په کټ کې ښکلې ځوان د ګل په شان ماشوم پروت وي نو انسان چې کم دی مور او پلار چې کوم دی هغه ورځ په ورځ ریجیږي نو درته ووایه چې ماشوم عبدالله چې کوم دی په دې سره تکلیف دی تقریبا یو کال شو دا چې په کټ باندې پروت دی او میاشت کې دوه ځله دا ډاکټرانو ته بوزو او خرچه په هم ډیره زیاته راځي کم از کم 4-5 لاکھ روپیه قرضه را او نور چې سګه ټوبس په کور کې لګي او په دبانې لګي درته ووایه چې تاسو په میاشت کې عبدالله سو پیرې بوزئ 2000 جی او هر پیر په دمانه په هر پیر چې زیاته سو 25-30 هزار روپیا په هر پیر باندې دستانو او د دې دوایانو خرچه راځي جی ها واه ډاکټرانو سوچ دا څه مسله ده ډاکټرانو وایي راځي دا د اندرونی د بدن څه مسله ده او الله تعالی سي نه وایي کنه جی او بس دغه علاج کوي وي خبر شي تاسو د دې ماشوم عبدالله چې کم دی علاج ته کم ځای نه کوي مونږ د دې جی دا ډبري ګارد نامخ کې دا پلازا ده او ډاکټر جواد صاحب دا علاج کوي د ایرنام هسپتال د کینسر مشر ده صحیح او هغه ولې علاج کوي او بس دغه بس میاش کې 2000 بوزورا بوزو بس چکل عبد الله دغه شان په سخت کې کنه دی به یواز د ورځې خون په سخت دی شپې به هم په سخت دی تاسو او تاسو د کور ولا او سز کی بیا دی تاسو ما شپه ورځ څنګه تیری یره چې بس ټوله شپه ورځې خو کار یو د شپې بس دغه خدمت ته او دغه دی بس خوب هم رانه دغه شوی دی بس ټوله شپه د تناس یو آیا دې پکې سارام کوي خوب کوي کنه نه نه خوب نه شته جی او د سکون ملاوی د وایانو سره د وایانو سره مخ کې سکون وو او سو دا تقریبا هفته وو شو چې مسلسل دغه دی بس نه د شپې خوب دی نه دروازه د دوه کاغذونه چې کوم ډاکټر دی علاج دی هغه ما ته خیال خبر ته نه ته خیال مخه دا دی معشوم عبداللہ چی کم دے پورا ریکارڈ دے دا معشوم عبداللہ پورا ریکارڈ دے ڈاکٹر جواد سے دا دوی تا ناظرین دو خیم بے اور ڈاکٹر ضیاء محمد جواد ہاں ڈاکٹر جواد اختر گیلانی کلپ ٹیسٹوں نے لکھ لی دی الیاس محمد ڈاکٹر دیو دا شان مختلف ڈاکٹران دی
دوی د پېښور نه ټول ټیسټونه کړی دي د پېښور کې شوې کنه تاسو چې وګورئ چې په مې سلور لګ روپیا قرض دی نو دا تاسو د ورکوټ عبدالله لپاره قرض کړو او جو دا خدای لپاره قرض وو بس دغه ډاکټرانو لې بوزو او نور څه دغه خو هم نشته نام خپل کور د کرایه کور کې اوسېږو کنه او زما کوم نشته چې خرج کو د لپاره علاج وکړو او دغه پردې کور د باندې کې ناست یو او دغه مزدوري دغه کوم بس او جو عبدالله چې دین مخ کې روغ وو نو سبا کول دی جی بس سبق به نه هم جمعات کې ده سبق لبات لو پنځمه سپاره یې پاس به کو دلتا ها نو هغه نه دی خو چې دی بیمار شوی دی جو بس هغه سبق ته یعنی دغه پاتې شو او سترګو نظرم اوس دغه نه کوي داسې ورکوټ زیولا چلوس په سر زور کوي کنه نو دا څه مسله ده دی وای چې رمال بس تاسو بدلته نه سي په سر بر اله زور کوي بس ها خبرې دې کولی شي او جی خبرې خدا سره لګي دغه مخ او دلته مچې به تاسو ته تکلیف دی جی و دې سر مې دې درد دی او غوڼ وجود مې خوږیږي او سره ته دو دوخکاری دو دوخکاری او جی تاسو ښکارم په دې ټیم کې او جی ښکار را ته خود و درا دوخکاری او په دې ټیم کې بس سر سره درد کو نه په بل ځای تکلیف شته بسر میں ڈیر در دے پلے سر دا شا تر گنا سر نشے مڑا والے پل سر تا او تو چھ مخ کے روغ لو بھی بدی کولے شوی او جی لو بلا بانت لما نور سبا غر سبا میں بے او سو لو بھی کولے شی نا جی کہ گرزے دیم ڈیر نشے موجود کے میں دم نے یو غرزے گا نا دا رون استالا خدمت کی او جی دیورا سرے او تا چې پلار هسپتال ته بوزي نو تا دلته څه ډریپونه خېږي دا سستنې او اوبو ډریپونه چې نه کومه شي بیا راته یې نه خېږي او دوایانې دي دوایانې ته خوړې شي او جی خو خوراک نه شم کوي خوراک ستاسو خوښي خوړې شي ګونه نه جی چې بازار مې ډېر بیا خوراک نه نه پاتې خوشحالی مزرا کئی بلکہ بچی پر غم کی مونگا مفتلا دا شان دا غریب کوڑما چې کوم دا غریب خاندان چې کوم دی هم د خپل وړکی د ګل پشان عبدالله په تکلیف باندې په سخت باندې دی او بل طرف ته د کور داسې حالات دي چې یو ټیم انګولې چې کوم دی هغه ګټل نن سبا ګران دی او دلته په علاج باندې په هر سفر باندې په هر ویزټ باندې چې ډاکټر لدویزي نو 25000 روپۍ دوی لګي عزتمندو دا پیسې چې کوم دا یو طرف ته دا پیسہ چې کوم دا د خوشحالۍ ذریعہ هم دا او بل طرف ته دا پیسہ چې چا سر نه نو تکلیف هغه کست د دې پته دا خو چې چا سر دا پیسہ او دا په دسه ځای کې د دسه غریبانو خلکو سره تعاون کی مدد کی امرست وکي نو ان شاء الله دا پیسہ به تاسو د اخرت د خوشحالۍ ذریعہ جوړیږي او د دې نه علاوه په دنیا کې به هم تاسو د خوشحالو ذریعہ جوړیږي او ان شاء الله تاسو د بچونو بل لا پاک دسه بلاګانې دسه تکلیفونه او دسه بيماری لری کوي عزتمندو دا دنیا چې کوم دا ابس دنیا دا مونږ په کار چې د آخرت تیاری وکړو نو چې داسې د غریبانو سره مونږ تعاون وکړو دا ودي علاج لپاره مونږ رامخې شو او دوی لاس ورکو او دوی په تکلیف کې لاس ورکو د دې ماشوم عبدالله چې کوم دی ا تکلیف کم شي نو ان شاء الله الله پاک به زنګ خوشحاليږي او دا رسول به هم زنګ خوشحاليږي او ته د دوانو جهانو خوشاله هم نصیب کیږي ان شاء الله تعالی عزتمندو ڈیر مہربانی چکم دے ہمیں اللہ پاک مدد سے بیماروں نہ ساس بچیو ساتا اور اللہ پاک ساس پر مال جان کی برکت واچی اڑ کے عبداللہ ضرور پخپل دعاگانوں کی یاد لڑے مونگ بدا دی عبداللہ دا پارا ہر ٹیم ولاڈیو عبداللہ سرا دا غد پلار سرا ان شاء اللہ دا آواز دا غق بس اس مخدر اولو اور تاس سمر تعاون دے سر کوے یو روپیہ کوے سل روپیہ کوے زر روپیہ کوے اب تاس تا دے کیمرے پر مخ کے دل بے ورکو ان شاء اللہ تعالیٰ ڈیر مہربانی مامو من شاء اللہ کی اجازت پلوی اللہ مسپارم السلام علیکم برائے مہربانی ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں شکریہ